السلام علیکم څنګه چلې ملګرو خې جوړې ته ته مخدي نن د ټیلر دکان ته راغلم ټیلر نه بنن یو ایکسپیرینس اورو چې ټیلر دې بارے کې څه وي یو کس ته ټیلر کنه هغه وای چې زه کار زده کول غواړم نو دا به څومره وخت کار زده کی یو سړی خې دماغ وي هغه دماغ وګوره دا هغه زده کولې 25 ټکی من زده کولې شو کال کې من زده کولې څومره زره هغه مازغو پورې دا ټیلر وای کنه چې انسان سوره دماغ خوي نو په کال څه چې 25 مرته کې زده کولې شي او که یو سړی دماغ کمزور وي کنه نو بلس کالو کې نشي زده کولې نو د خپل دماغ په لټه کې خپل کاروبار پکې نه وسلام